سلامونه ستړي مسې وخت مو په خیر. نن سیشنبه د زمري یا سات درویشتمه او د اګست 14مه نیټه ده. له شمشاد د 10 بجو خبري ټولګې ته شر اخلاص په روانه خبري ټولګه کې مو د هیواد سیمې او نړۍ له مهمو حالاتو خبرو پیلې په مهمو سرچوکو. له تیری وروسته یې بالمثل ځواب ورکړی. په تورخم کې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښته سوې. د افغانستان په اړه یې د نړیوالې ټولنې پر تګلاره نیوکه کړې. امیر خان متقی وایي د ښځو اړوند مسایلو د اسلامي مرد تعامل ننګولی. د قربانیانو زیات شمېر یې ماشومان دي. سره صلیب د ناچاو د توکو له امله د وژل سوو او ټپیانو شمېر لوړ ښودلی. او امریکا او یو شمېر اروپایي هیوادونو د ایران احتمالي بریدونو پر وړاندې د اسرائیلو د دفاع خبر ورکړی. بشپړ خبرونه سیمې افغان یم. ګڼ شمېر نور موضوعات هم درته لرو، خو پیلې په دې کوو چې تېره ورځ په تورخم کې د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښته سوې ده. د کورنیو چارو وزارت ویاند ویلي افغان سرحدي ځواکونو فرضي کرښې ته څېرمه غوړکي سیمه کې د یوې پوستې د پراخولو په موخه سیمه کې کار کاوه چې پاکستاني لوري د کار مخنیوي په موخه ډزې پرې کړي. عبدالمتین قانی زیاته کړې پاکستاني ځواکونو په دغه نښته کې د ملکي وکړو کورونه په نښه کړي چې له امله یې یوې مېرمنې خپل ژوند له لاسه ورکړې او یو ماشوم ټپي سوی دی. د معلوماتو له مخې دغه ډزو په غبرګون کې افغان لوري هم دفاعي ډزې کړي چې له امله یې د پاکستان دوه پوستې تخریب سوي، خو د مرګ ژوبلې لپاره یې تر اوسه څه نه دي ویل سوي. د کورنیو چارو وزارت ویان دغه راز خبرداری ورکړی چې افغان امنیتي ځواکونو په هر ډول حالاتو کې له خپلې خاورې دفاع ته چمتو دي او د هر ډول ناروا حرکت ځواب به په بالمثل ډول ورکړي. د نړیوالې ټولنې له لورې د ښځو اړوند مسایلو مطرح کولو د اسلامي امارت د تعامل پروسه ټکنۍ کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر امیر خان متقی په داسې څرګندونو کې ویلي دي چې د ښوونې او روزنې کار او بشري حقونو په برخه کې د ښځو د حقونو په اړه ځینې کورني مسایل د نړیوالې ټولنې لخوا د اسلامي امارت د تعامل او پیژندلو پروسه ننګولې ده. متقی ټینګار کړی چې په بهرنۍ سیاست او ډیپلوماسۍ کې اسلامي امارت پرمختګونه لري، خو ځینې ستونزې شته چې د مختلفو هیوادونو په سیاسي موقف پورې اړه لري. د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د ناچاو د توکو له امله سلګونه کسان مړه او ژوبل سوي دي. د سره صلیب نړیوالې کمیټه وایي د سږ کال په لومړیو شپږو میاشتو کې 320 تنه افغانان د ناچاو د توکو او ماینونو په چاودنو کې ټپیان او وژل سوي دي. د یادې کمیټې په وینا د دې شمېر له ډلې 215 تنه ماشومان دي چې د قرباني سوو 280 سلنه جوړوي. د سره صلیب د نړیوالې کمیټې د راپور پر بنسټ دغه راز ساري ناروغۍ، خوارځواکۍ او رواني ستونزو هم د افغانستان د څه باندې 40 کلونو د جګړې ناوړه اغیزې دي چې افغانان ورسره مخامخ دي. ملي دفاع سرپرست وزیر وایي له افغان خاورې د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته وضعیت په مکمله توګه کنټرول کړی. د یاد وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد په یوه تازه مرکه کې ویلي چې له افغان خاورې د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته اسلامي امارت د خلکو ترمنځ ګډوډۍ رامنځته کېدو ته اندېښمن و. یعقوب مجاهد زیاده کړې اسلامي امارت توانېدلی چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته دغه وضعیت کنټرول او مهار کړي. د ملي دفاع سرپرست وزیر دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې یوه ورځ وروسته په افغانستان کې د اسلامي امارت بیا واکمنېدو درېیمه کلیزه ده. افغانستان لپاره د امریکا شرزفیری د نړیوال بانک له مشر سره د افغانستان په اقتصادي بیا رغونې خبرې کړي دي. کرینډي کار پر اکسپانه لیکلي چې د افغانستان لپاره د نړیوال بانک له مشر فارس حداد زیرو سره کتنه کړې ده او د افغانستان د اقتصادي بیا رغونې پر ملاتړ یې خبرې کړي. ډیکر ویلي د افغانستان اقتصاد ټول نفوس هڅو ته اړتیا لري او په دې ناسته کې د ښځو په ملکیت او د ښځو په سوداګرۍ ټینګار کړی دی.
د فراوالی د ازبکستان د ریل پټلۍ تخنیکی ټیم له غړو سره کتلي. د دې ولایت ویان د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې د فراوالی غوث الدین رهبر د ازبکستان د ریل پټلۍ تخنیکی ټیم له غړو سره په فرا ولایت کې د ریل پټلۍ پروژې د سروې په اړه خبرې کړي دي. په دغه خبر پاڼه کې راغلي چې یاد تخنیکی ټیم به په دې ولایت کې د ریل پټلۍ رسمي سروې پیل کړي. د فراوالی ویان د معلوماتو له مخې په دې لیدنه کې والی د ازبکستان ریل پټلۍ تخنیکی ټیم ته د هر ډول همکاری ډاډ ورکړی دی. اوس هم څو لنډ بهرني خبرونه. امریکا او یو شمېر اروپایي هیوادونو د ایران د احتمالي بریدونو په وړاندې د اسرائیلو د ملاتړ خبر ورکړی. د امریکا د ملي امنیت شورا ویان جان کربی په منځني ختیځ کې د ایران او د ایران د ملاتړ ډلو په وړاندې اسرائیلو سره د امریکا له ملاتړ خبر ورکړی. نوموړي په روانه اونۍ کې پر اسرائیلو د ایران او لبنان حزب الله وسله والې ډلې له لوري د بریدونو اټکل کړی او ټینګار یې کړی چې واشنګټن به د دغو بریدونو مخنیوی وکړي. له دې سره بریتانیا، فرانسې او جرمني هم د اسرائیلو څخه د دفاع ملاتړ کړی او له ایران څخه یې غوښتي چې پر اسرائیلو له برید څخه ډډه وکړي. په ورته مهال د ایران ولسمشر پر اسرائیلو برید ته په اشارې ویلي د تیری ورکولو ځواب یې حق دی. د روسیې ولسمشر ویلي اوکراین به د روسیې پر خاوره د یرغل سخته بیه پرې کړي. د هیواد ولسمشر ولادیمیر پوتین د روسیې پر کورسک سرحدي ښار د اوکراین ناڅاپي بریدونو په غبرګون کې ویلي اوکراین هڅه کوي د روسیې ثبات کمزوری کړي چې د مسکو له سخت ځواب سره به مخ شي. د کورسک سیمه ییزو امنیتي چارواکو یو شمېر نړیوالو رسنیو ته ویلي چې د روسیې پر خاوره د اوکراین د بریدونو چې اونۍ پوره کېږي 28 کسان وژلي او له څه باندې 30 نور یې بې ځایه کېدو ته اړ کړي. چارواکو زیاته کړي روسي ځواکونو له اوکراین سره د روسیې په شاوخوا 12 کیلومتره خاوره کې پر جګړه بوختي. بلخوا د اوکراین پاوز د روسیې د 1000 کیلومتره خاورې د نیونې ادعا کړي. او روسي خبردا چې پر غزې د اسرائیلو په تازه بریدونو کې لاس کسان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې د غزې په سویل خان یونس ښار اباسان الکبیره سیمې د اسرائیلي ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې لاس کسان وژل شوي دي. له دې سره د اسرائیلو امنیتي چارواکو ویلي په غزه کې د حماس ډلې د هغې ادعا څېړنه کوي چې ځواکونو یې په هوایي برید کې یرغمل اسرائیلیان وژلي دي. د دې تر څنګ حماس ډلې له منځګړي هیوادونو غوښتي چې د غزې اوربند ته د امریکا پریکړه لیک عملي کړي. د تیر 2023 زیږدیز کال اکتوبر راهیسې چې اسرائیلي ځواکونو پر غزې هوایي او ځمکني بریدونه پیل کړي، نږدې 40,000 کسان یې وژلي او څه کم 30,000 نور یې ټپیان کړي دي. یو شمېر نړیوالو سازمانونو ویلي د غزې د مرګ ژوبلې کره شمېرې له خپرو شوو ارقامو سره توپیر لري چې د لوږې، ناروغیو او نورو ګواښونو له امله مړه شوي کسان نه دي پکې حساب شوي. د دې مهال خبرې ټولګه همدلته پای ته رسېږي. له ملکیه مننه. ښه وخت ولرئ.